یو ور بیا د کوټي په شایسته وادي کې موږ موجودو دا ټیم انوړک په خوا چیرې چې د کوټي اکثره خلک راوتل دي د میلو د پاره لکه څنګه چې تاسو ته وینئ زما کیمرامین که تاسو ته ښکاره کړي دا سپینې پیزاوې یعنې دا هغه غرونه دي چې خړ پړ به وه خو سږ کال چې الله پاک د 2017 اول برسات او اول برفباري وه موږ هم یقیني انجوای ډېر کړه موږ سره دا ټیم ډېر ملګري موجود دي محترم منظور خان سره ستا ډایرکټر عبدالباري صاحب سره موجود دی اور احسان خان سره موجود دی اور سمسور خان چونکه یو ما غټه هستی ده اور نو نن به موږ تاسو ته د ښکارا کوم مختلفې منظرې باقي چې تاسو وینئ انشاءالله تاسو به هم ډېر انجوای کړئ که د ملک څخه دباندې یاست که د صوبې څخه بهر یاست که د ضلع څخه بهر یاست انشاءالله تاسو به هم پر کوئټه اول ډاټ کام باندې همدغه رنګه ښایستې ویډیو یې همیشه ګورئ انشاءالله ستاسو سره به شیر کیږي موږ امید لرو تاسو به ډېر خوښوئ لایک به راکوئ اور همیشه به یې په یاد لرئ نو ډېره ډېره مننه